سپیرو سپیرو تو سپیرو کیا ہوتا ہے؟ اس پنجابی دا سپیرو نسا خبر دے سپیرو ستا ہوئی وہ سپیرو کیا ہوتا ہے؟ مات قاضی سے فرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیرو نمام الیکشن کے خلق تو ہم کتاب کی طرف دیکھو سپیرو ندار چا خپل تا کیا کلامی زمان تا کیا کلام سشے دے امام راغب الاصفہانی زمان پا دے اکابر کے عالم تیر شوی کتاب لکھ لی المفردات توجہ امام راغب سے پا المفردات کی ذکر کری معشوم چی مدرسی تراشیو کل حق القرآن اظہار القرآن نورانی قائدہ شروع کی ندر تختی نمبر ایک نا شروع کی اور تختی نمبر ایک المفردات وائی بچے تختی نمبر ایک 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 المفردات الف سے لے کر یا تک المفردات الف با تا سا جیم پہ ہر یو ہر باندی امام راغب سے اب تحقیق کرے قاب تشرا رسول کے قاری سے قاب کے ذکر کری قتل اور بیائی لکلی قتل اولاد اور بیائی لکلی قتل اولاد پہ دو قسم دی یو قتل اولاد پہ زمانے جاہلیت کیو بیٹی پیدا ہوتے ہی زندہ بے درگور کولا اولاد بچی بے جوندی خوال میرے رب نے فرمایا بے ای زنب قتلت پا کم جرم سردہ معشومانی زبح شوی قتل شوی دپن شوی یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کیو او عجیب دعوی چاگا سر رش اگا سر اسمشتا توجہ بعض خلق پا زامن خوشحالی کئی پا لوریانوی نکی او دا پختنوں کے اسم بعض اشتا او بعضی اغا زنانا چی مسلح نپیجنی جانماز نپیجنی تصبیح نپیجنی قرآن نپیجنی او دا چازوی پیدا چی نسوی وی اغا پلان کے نوا اغیل اللہ تعالی نر پرزن ورک نر نر پرزن او کد چالور پیدا چی نسوی وی اغا پلان کے بیمار نوا زا شکر دی خشوا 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 بس خشوا اغیل دا صرف داوی چی بس دا خشوا اوے زان لم تسلی ورکی بل لم او شیطان لم تسلی ورکی سی وطا وی خیر دی چی انسان نے انسان پیدا شو چی پیشو نا دا پیدا شوی پیشو ظالمہ پزو خوشحالی کیا پلور بانی خوشحالی نکے او دا یو نم خضا پکی دا سی کئی وی خبر خونے گا پلان کے لئے اللہ شرم ورک شرم دیتا وایا تم دا چا شرم شرم دا خو جاہلانو دا خو مشرکانو زامن تو خوش آلے دو لور تنو خوش آلے دو توجہ لور تنو خوش آلے دو لوریانو والتا مبارک باد ویم خویندو والتا مبارک باد وائم خورزو والتا مبارک باد وائم ریرو والتا مبارک باد مبارک باد وائم میرے نبی نے فرمایا توجہ من ابتلیا بشیء من البنات کم کس چا اللہ تعالیٰ پا لوریانو کے مبتلا کر چالا چا اللہ تعالیٰ لوریانی ورکڑی دا لوریانو تربیت یو کر دا لور یہ رسخت کرا دا لور یہ وعدہ کرا سما نبیو فرمائے دا لور تربیت کر ان کی والدین با پچنت کے محصرا دا سی یوزے سنگ چی دا دو گت یوزے دی دا لسو زامن ڈاکٹران جوڑ کا دا پذیرت منشتا دا لسو زامن مفتیان جوڑ کا دا فضیلت پی نشتا دا یو لور پا تربیت بانی پا جنت کی دا خاتم الانبیاء پڑاس بدر تا ملاوی یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کی امام راغب سے فرمائی دویم قتل اولاد دادی توجہ چاچے اولاد بچی دا قرآن نا محور مکڑو او خانانو او ملکانانو او نوابانو توجہ چاچے اولاد بچی قرآن نے محروم اکر حدیث نے محروم اکر شریعت نے محروم اکر طریقت نے محروم اکر دنیا حرص دو جی دنیا لالچ دو جی دنیا محبت دو جی چا اولاد بچی دینی تربیت اسلامی تربیت مذہبی تربیت دا قرآن دا تعلیم نہ چا اولاد بچی محروم اکر امام راغب سے فرمائی دام قتل اولاد کی داخل تا دا بچو قتلو کا جسم تا قاتلی ملک سیب تا قاتلی نواب سیب تا قاتل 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 پوختو نا تا دا اولاد دا بچو قاتلی جسم نا تا دا بچی دا روح قتلو کا دا روح پخر سر اجرہ کی خلقو تا خان سیب ہوئی پہلا ماں گتلا واس میں بچی گٹی
پہلے تو دا پیسو مشین وے اس دے اولاد بچونا دا پیسو مشینان جوڑ کر رزق اللہ ورکی وائے رزق سوک ورکی پہنچتا وہ رزق سوک ورکی رزق سوک ورکی ستا پا دے شب قدر کے سپول رزق سوک ورکی منگکان رزق سوک ورکی پیشوگان رزق سوک ورکی انسانان رزق سوک ورکی اور سپی دکانداری کی شب قدر بازار کے رسمو مارکیٹ شتا او غٹ گولڈ ڈانس پہ پکے 18 گریٹ افسر شتا شتا پکے آج تک سپو چرتا ہڑتال کڑی دی کڑی دی من حکم ما بڑھ رمو تروے بندہ کڑی وا نمولا زور میں جاتا خوند لی توجہ چس پی راجہ مشید شب قدر بازار کے 500 وانو والو کتری ورطا گیر چا پیرا او غٹ گولڈ ڈانگ ورطا تذیر شروع کی چی غپا غپا اسی مال ترجمه نه ده سپو په جبه چې څوک پوهېده هغه ته داود علیه السلام وایي هغه پرندو د مرغو د ځناورو په جبه پوهېده او هغه سپی په تقریر کې وایي کہ آج کے انسان اتنے حریص ہو چکے ہیں آج کے انسان اتنے لالچی ہو چکے ہیں آج کے انسان ہڈیوں سمیت گوشت اڑا رہے ہیں ظالمو ہمارے لیے ہڈیوں کو بھی نہیں چھوڑتے چرگان سرد آڈو کو خورے چرگان سرد آڈو کو خورے سپو سے بردا بھی سپیخ مطمئن دے کل یو لختی پگاڑا کل بل لختی رخبے دے پاس اخبار چولے کرندن کرندن کری خپا مزو کے دے سپے خسر کے دے سپے ٹینشن نہ پی جنی خواہ سپے نفسیات مر بیمارے نہ پی جنی خپا سر کے دے 2022 کی سپے خپا مزو کے دے توجہ ستا ٹینشن دے ستا پریشانی دا ستا نلا خطا دا توجہ رازق سوک دیو آیا رازق سوک دیو آیا رزق سوک ورکی سوک ورکی بغیر روزگار کاروبار بغیر دا تاون نا سپی مزے کئی تبا پریشان ہے دیو جنا اللہ سر تعلق صحیح کئی دا اللہ تعلق اصل دی دا دنیا بس مزی دا خوراکون بس لذتی ہاں سموسو کی لذتی پکوڑو کی لذتی کباب کی لذتی شامی کباب کی لذتی تو کرتکو کی لذتی میانو کبانو کی لذتی دا طول مخلوق دی دا مخلوق لذتی خالق کی بس عمر لذتی خالق بس عمر لذتی اللہ بس عمر لذیذی اگر اللہ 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 چپ لیلہ کے جذب جاذبیت پیدا کر مجنون پاگل کر مجنون پاگل پاگل کر چھ مخلوق کی دمرا مزدہ مخلوق کی دمرا لذت دی خالق بسمرا لذیذ سمرا مزیدار کوئی تجھ سے کچھ مانگتا ہے کوئی کچھ مانگتا ہے کوئی تجھ سے کچھ مانگتا ہے کوئی کچھ مانگتا ہے الہی میں تجھ سے طلبگار ہوں تیرا الہی میں تجھ سے طلبگار ہوں تیرا دادا اللہ تعلق بانی سمرہ ٹیم لگی اللہ سر تعلق جڑ کے توجہ اور اچھا بچو چھو قرآن یاد کہو قرآن ختم کر توجہ حافظ سے بدلہ سو کسانو سے پارش کی سو کسانو سو کسانو سو کسانو حفظ سے بسو کسان جنت تبوزی سو ببوزی صدر مملکت بسو کسان بوزی وزیر اعظم بسو کسان بوزی خیرن سو ببوزی وزیر اعلیٰ بسو کسان بوزی شب قدر خانان ملکانان نوابان بسو کسان بوزی وزیر بسو کسان بوزی زوائم وزیر دے دمرا ترو کی زان دے بوزی زان حفظ سے بدلہ سو کسانو سپارش کیا جسے تاسو نے تپوس گم سکول کے چھ معشومان داخل شی دا ٹور نو وکیلان جڑی کہ بازو بازو نو وکیلان جڑی ہاں بازو بازو نو مدرسے تا چھ معشومان راشی بازی بازی حفظان کی کو ٹول حفظان کی گی او آیا او آیا وکیلان بازی بازی جڑی گی حفظان ٹول جڑی گی صبر وکیل وکالت ہر زکی کارگر نہیں وکیل با وکالت کی پا سپریم کورٹ کے ہائی کورٹ کے سیشن کورٹ کی فیملی کورٹ کے فیملی کورٹ کے اور وکیل نہ ہر چا وکالت نہ کئی اور وکیل چا وکالت کئی پا عدالت کے بے کئی کم زیبہ کئی عدالت کی
او پټی کې وکالت نشي کولی، په دکان کې وکالت نشي کولی، توجه، په جماعت کې وکالت نشي کولی، مدرسه کې وکالت نشي کولی. د وکیل وکالت د پاره زه مخصوص دي، او د الله په عدالت کې پښتنه وره د خان خانی نه چلیږي، د ملک ملکی نه چلیږي، د نواب نوابی نه چلیږي، د سردار سرداری نه چلیږي، د صدر صدارت، د وزیر وزارت نه چلیږي، د وکیل وکالت نه چلیږي، نه چلیږي. ہاں توجہ، د الله په عدالت کې سفارش چلیږي. حفظ سے بدلسو کسانو سفارش کی، حفظ سے بس سفارش کی. تدا سفارش والا پا قدر ولی نہ پوئے گی، تدا عالمانو پا قدر ولی نہ پوئے گی، تدا شہیدانو پا قدر ولی نہ پوئے گی، تدا حاجیانو پا قدر ولی نہ پوئے گی. توجہ، اللہ پا عدالت کدا چاہ چالا کی چلی دیشی، دا بدماش بدماشی چلی دیشی، سفارش بچلی گی. اللہ دا نظام دی، حفظان با سفارش کی، شہدہ با سفارش کی، توجہ توجہ، شہدہ با سفارش کی، حجیان با سفارش کی، عالمان با سفارش کی. او تا سنن تا پوستم مونتون گنانگاریو، مونتا دا سفارش والا زورشتا کنشتا شتاو کنشتا، چی دا اللہ پا دارت کی زمون سفارش کی مونتا زورشتا کنشتا، او آیشتا کنشتا. سفارش با حفظان کی، حفظان کم دے تیاری گی، پٹی کی، دکان کی، پلازا کی، مارکیٹ کی، مارکیٹ کی، دکان کی، پلازا کی، چوک کی، پارک کی، بازار کی، حفظان مدرسہ کی. سپارش والا مدرسہ کی تیاری گی، دا مدرسہ والا سبا دا اللہ پا عدالت کی سپارش قبول شی، اللہ دا دی سپارش قبول کر دی. استانت اپوسکم دا اللہ پا نظر کی، استان پا نظر کی، دا مدرسہ اہمیت شتک نشتا. اور حفظ سیب، حفظ سیب ما نیو چاکرہ کی بیان رکھو، نیو چاک اٹک کے منتور حضرو ٹیک سالا نیو چاک راکی، یو کس ماوی چاچی دے بچینا حفیظ جوڑکو دا لسو کسانو سپارش بکی دا حفظ القرآن، صاحب قرآن پزائل بات کی چیر انتا لارم یو مرگریو، اگر آتا پونو که توجہ وی شتا بیان میں ورد وی دو زامن میں وی خز تنو چی یو زوی با مدرسای کینو حفیظ بشی دا لسو کسانو سپارش بکی، او دا یو زوی با سکول تولی دو دن با داکتر چوشی انجنیر نبیماران کی گو معاشرہ کی خلق پزان نپوی دی، پچالو چاکوانم وخی رڈاکترانم پکار دی، لاری گڑی وڑی دی، انجنیرانم پکار دی، اور نیو با داکتر انجنیر کو بل با حفیظ کو وی خزی راسر جگڑا اکڑا واجی سے وی خزی راسر جگڑا اکڑا چی دا یو نبا حفیظ نو جوڑے دا دوارو نبا حفیظان جوڑو محبت سر وی سبحان اللہ اوچہ توازو وی سبحان اللہ امہ تیجے دوار میں حافظان گلی جوڑے وہی خضر آتا ہے جب ایک بیٹا حافظ بن جائے تو دادی دادی تو دادا دادی تو ستا مور پلار ستا مور پلار ستا رونہ خویندی امہ تیجے خواندہ تو ستا مور پلار او ستا رونہ خویندی خوبا دا یو حافظ سے بوزی نا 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 نی زمان مور پلار زمان رونہ خویندی اب دی پلار جنت تبوزی او دی پلار جنت تبوزی خوچ دوارا حفظان شی دا نیا نیکا دا خاون دا طرفنم نیا نیکا دا یو لس کسان با داغیر شی او چی دا پل حفظ شی نا دا مور دا طرف نیا نیکا نا دا دوارو کار بوشی ما تی مکتی شی دوارا بچی میں دا خز پچاس بی سرا دوارا میں حفظ بکی نوال دوارا دوارا میں حفظ دے بچونا علیمان جوڑ کو حفظان جوڑو بے انشاءاللہ جوڑو او جیسے بے شکل من گنانگاری ہوں موسان نسندو من گنانگاری ہوں دا قیامت ورد با اللہ تعالی جج نہیں دا نقطہ واخلا دیو بن اللہ با دا قیامت پر جج نہیں کیونکہ جج دا قانون پابندی جج دا قانون پابندی اللہ با دا قیامت پر جج نہیں اجی سیب اللہ با دا قیامت پر بانی مالک وی مالکی یوم الدین اللہ با مالکی مالک پابند نہیں دا مالک واق خپلی اختیار خپلی مالک گنانگارم بخل اغواری بخلی شی جج لکا سوکلار دا خبر درب نجج خکمہ پودش پامیز و تبالا کتاب نا پراتے دی جج پابند دا قانون دی وکیل سپارش جج سیب دا زمان رشتہ دار دی جج سیب سا ریکویسٹ درخواست کم سا سپارش کم دے پری دا پری بے دی دا وکیل وکالت چلی گی خو سپارش ہو نا چلی گی حفظ با سپارش گئی او اللہ کی او ظالم ماب کی شب قدر کی سکدان لا تویلی شی چی دا ظالم دی والی ماب کو بو آیا نہ مالک سر طالب جڑ کے چاہ سر مالک
ملک پری دے ملک دا ملک دی ملک تی تکا مالک سرا تعلق جوڑ کا مالک خان پری دوا نور پری دوا توجہ مالک سرا اور سٹوڈنٹان تے پبجی مکہ فری فائر مکہ لائے لڈو مکہ دا موبائل گیمونا دا ایجوکیشن تباہی دا ما 3 سال مستقل پاکستان کی سکول کالج دا یونیورسٹی دا ایجوکیشن دپا کری دا صرف مسجد مدرسہ مرکز او خان کا مس کرنا توجہ کم سٹوڈنٹان چے دا موبائل گیمونا کی ہوم ورک نشی کولی ٹیوشن نشی کولی سٹڈی نشی کولی دا موبائل گیمون والا سٹوڈنٹان دا مستقبل ڈاکٹر انجینئر سائنس دان نشی جوڑی دے دا پاک آرمی کرنل میجر برگیڈیئر جنرل نشی جوڑی دے دا خیبر پختونخوا دا پولیس ایس پی ڈی ایس پی ڈی پی او آئی جی پی نشی جوڑی دے لہٰذا موبائل گیمون نبا نقد توبہ باسو ٹھیک دا نن دا یو سو کارونه نقد توبہ باسو اراده بالکل نہ منم پیرا دو خم تبلیغان نظر او باس امیر سے سرور می ہشتی ولی کای رات نا امیر سے چلولی کا شل کالو شت پر شب قدر کی اراده کے دا خیرن بچی چرتا سی روزی لب لالڑی نہ منم دا اراده میرا دی نخ نخ کار بکے نہ پر رمضان کی بس یہ روزہ سوکھ سوکھ لگی تو خلا سوچت مکا تو خلا سوچت مکا تو تو ہوتا ہو نکلاس کا تک زیر تاثر کو توجہ توجہ زما تپوس جس سو کی مرشا دا ڈبل زیرو نا تپوس کی جدا سو کی توجہ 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 ارادے نہ من او استاد شبی جمعہ کی شبی اتواری ہوا ہوا شبی جمعہ لو سوک سوک زی چاچے لاس نہ دیو چت کڑی دئی تی او ٹکی کم اس مو چتا نا نا اس بنو چتا سبا دا چاچے لاس نہ دیو تا وایا ما چته د جمعه پشپکور کې پاتې شو نو ستوره به وکړي ماته معلوم نه خو یو شپه د ظالم مرکز ته را سوا توجه سار اشراق کو خو ملت یو پلیټ حلوا خو د چا د قستا او بیا راځه او شوګر والے له دړکا توجه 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 لہذا نقد توبه مو باسو ټیک ده پبجی فری فائر نہ ہے لڑو دا پاکستان دا ایجوکیشن دا اسلام دا مستقبل دا پاکستان دا مستقبل تبئی دا دا دے موبائل دا گیمون دا چاچا بائیکاٹ دے بائیکاٹ دے ما تے او کسو چیز کو ٹویٹر نو کم یوٹیوب نو کم فیس بک نو کم اور پبجی فری فائر نہ ہے لڑو نو کم ام مفتی سے ماسر ہو ٹچ موبائل نشتا ام ماسر وہ چھوٹا موبائل ہے وڑو کے او سادا ما تے ما تے پتہ دا تے پوڑو کی موبائل کیم دا مارانو گیم کے لکا دا مار توجہ انگریزانو کار کڑی دا دا وڑو کی موبائل چی من مولیاں نہ کم چا سری خپکی گما دا پاکستان تا بزرگ بزرگ شریف میں نہ صرف نواز شریف اور شہباز شریف اور یار میں شریف اور بار میں شریف بل شریف نہ توجہ توجہ دی پکی پوڑو کی موبائل کی سنیک گیم شتک نش اگر مار تاوی گی گو دی گی اب اگر ٹکی سر لگی او کرنچ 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 خیرن بچے تا کرنچ کرنچ راگر توجہ دا موبائل گیمون نا بائیکاٹ شو بائیکاٹ شو او چې مهنګای د څه کنټرول په خپل راولو ها سرګټو کې څه کمال شته دلته په سرګټ څه نشته کنه خلې نه دی لوګي روزي پوزې نه ته ځان ته چیرمن چیرمن کونسلر ناظم ته لا یوت یوت کېږي ته لا د کلی مشري ته لا په کور کې مشري ته لا د اجرې مشري ته د جمعه مشري ها ته لا ډاکټرې ما پسې میډیسن ګرځي په پړې تباہ کړې خلې پوزې نه لوګي رو باسي دا ستا خلې ستا پوزې دا کډرې الګاډي سلیل سر دی لوګي سلنسر او ماشومانو زما د سره وای په لارو کوڅو کې ګوره چې کم کسو سیرګس کو خل په ځینې لوګي راوته نو आवाज ورکوي و سلنسر نه لوګي راوته سبا وای یو ای سبا وای سبا وای سبا وای دوه ځې تاسو دا کارو کې په درې مور د سیرګټ ختم ته تماشا کوا بس دا صبر حکمت نہ خبر ابار شو حکمت حکمت کلاند جیب کے پروت حکمت توجہ توجہ خلی نہ لگی رو باس پوزی نہ توجہ او نسوا شکر دے شب قدر کے نسوا نہیں شتا ما دا چاہے دا نسوار مخالفت تو تمہارا مضبوط ہوئی شروع کوئی ایدر تیر نسواری مدرسو پس خبر ایک یو نسواری توجہ ما ایزبا بس ما ایزبا دا سکار کرو انشاءاللہ کاروبار دا سکار کرو توجہ نسوار نسوار خوری نا زمان دے باز مولیان مبتیان دے خپکی کی نا دے لکلی نسوار مبا ہے تو جستا و تدکی گی تو بد تیز باکو نا بد تیز جنڈے پا توجو سر پتوی سر ورکے ما شمان تباکے مستقبل تباکے زخو سوشل میڈیا والے دا طول میں پیجنی زوائم نسوار دا مسواق صد دے مسواق سر خلا پاکی گی نسوار سر خلا گندکی گی نسوار سر خلا وای بیٹا نسوار سر خلا نسوار سر خلا نسوار سره خلو
مشران نه وی داغي جيب کې پراته دي وایا نسوار سره خلو نسوار سره خلو ولې دې نسوار سنت کې مسواک سنت سنت مخالفت شو هغه د مباح تحقیق نو امې د لډي تک او چې دا نسوار کاکا دومره خشې دي کنه دلته څه لګ دی وټه دې دلته څه لګ دی ټیک ټاک والا خو جواب پاره یو دلته څه لګ دی حلوا ته جوړه کا مرکز ته ورسوا صبر توجه سم په اور پختانه چې په خوا جمعه تراتل نسوار به کمزه کې خاوده مشران وای کمزه به کې خاوده کمزه کمزه به کې خاوده هغه پختانه خو چې جمعه ته نسوار نه راوړ او اوس پختانه نه یو اوس خمو ټول باجو والی باجو والا ستانی ک نسوار نه راوړي جمعه تا ستا پلان نه راوړي او ته ماته پختون پختون کېږي واښه پولیس وره څه لاګېټ بند دوی تعالی شیخ نه ستا ستا پلار نسوار نه راوړل دوی جمعه تر اخري سره د نسوار ما ته یو کس راغی چې مفتی صاحب وظیفه خیا مخ هم بنده ما مخ نه شادم بنده جیب کې د نسوار راوړي جیب کې د نس دې منظم کړي الله اکبر یو لاس په جیب پروت نسوار سره پټ نه کیږي ته نسوار کړي وای مسواک اخلي که نسوار اخلي مسواک اخلی که نسوار اخلی سخلی سخلی مسواک غرزوی که نسوار غرزوی سخورزوی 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 مشمن تاسو دا جمله وای وای چا سره چی او غرزوی وای یو زل بیا وای یو زل بیا وای آپشن نمبر سیکنڈ توجہ ما سره یو شانتی وای اے زمونږ مشران زمونږ په مخ کې سیرګټ مس کې دا کم پلار چې بچی له پیسې ورکی ورشه مال بچی سیرګټ راوړه دا پلار د بچی مستقبل جوړی کته باقی اے زمونږ مشران په مونږ باندې سیرګټ مراوړې اے زمونږ مشران په مونږ باندې نسوار مراوړې اے زمون مشرانو زن غصہ کے اے زمون مشرانو زمون پا مخ کی سیرگٹ مس کے دا آسو صرف سیرگٹ سکے سباب مون چر سنس کو اے معشومان لے جواب ورکے جی سیب چر شروع کی اے جی سیب سبر سبر توجہ سبر تاسو دے معشومانو خبر ہوا ہوئی دا زمان مستقبل تباہ کے زمان دا اسلام مستقبل زمان دا پاکستان مستقبل پلار چی چرسی بچے با چرسی پلار چی پوڑری بچے با پوڑری پلار چی شرابی بچے با شرابی پلار چی سرگٹی نسواری بچے با سرگٹی نسواری جیسا کرنی ویسا برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ لاسٹ آپشن بس زمان واد زنانا وری تنام کتا سنا پاتو شو بیا بے زنانا کی خو پاتی کوئے مخا توجہ او خواتین اسلام دے مسجد مدرسے نہ گیر چاپی را کورونا کے با حیا با وفا او خواتین اسلام او مستورات او زنانہ وورئی چہ دا چاچا سڑی سرگٹ کئی نسوار کئی چرس کئی پوڈر کئی پبجی کئی پری فائر کئی لائے لڈو کئی زنانہ دے خپل سڑو سرم مکمل لاک ڈاؤن ہو کے چہ دا کور دا طرف نظر باندې کاکا راٹی ٹکم ما تو خپت دا دا پولیس نہ نہیں یاری گی دا مولا نہ نہیں یاری گی خزینہ یاری گی چہ لگ دربان خزا غصو کی دا درن پختون میں دا غیرتی پختون چہ خزا پی غصو کی دی ٹینشن من غلام حاضر دے غلام دا خزے دا جواب اور چہ کوری خزا اتر بھئی دے براش امام تا بنیغ نکی گی چہ امام سیب دو دری منزن کے بیان نوی ما امام سیب کالام تا تلی سنو پالا پا غورا کے خوایدر آخوایدر ولی د مولا چکر تړل او دا یاد وساتي علما حضرت وای امام دا کم سړی چې په مسجد کې امام ته نیغ نیغ کیږي زه درې لیکرې در کوم لاندې په سټیمپ وام دا کم سړی چې په مسجد کې امام ته نیغ نیغ کیږي دا ټیک کور کې خزی والی دا خزی والی خدا خزی دا جواب نه بیا په امام نیغ نیغ کیږي اوس هم مولا خبر شو چې جمعه کې څو غصه کوي دا چا والی چا والی امام ته چې غصه کوي چا والی اوس موږ مولیان خبر شو ماشومان خبر شو اوس کې چرته ښځې کار کړی او خاوند دی او
خاوند برابر کړو نمن مليان خو خبر یو اوس دی غسکول دی بسوي من په دا کس سر سجل دی دی بسوي استاد کور خیر خیریت یار نه نه حالات کنټرول دی وای داوګه می دړکې دا دا دې تکبیر الله لمې ځان را رسم دا کلکی سره ولګي دروازه سره ایم زبستا خانی منم چې امام لره چې بنه تنخوا ورکي خلکو نه دي سلسل روپیا را غونډې کړي میاش پس چې امام لره تنخوا ورکي ټیک ټاک والو سټایل ته وګوره استاد دا تنخوا دې واخله دې میاش کې دې هفته چوټي کړي وسما ډیوټي کا وا دا ستاسو چیرې نو کار دې پټ نه دا علماء قدر کو به ان شاء الله او دې مسجد کې په شب قدر کې تنخوا د امام د کور په سر د کډوا د کړي په سر د وای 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 تا هیڅ مرګ نه ختم شي کنه خو له خوا کې تیر شو دا د قراردادونو ورپسې پرم قرارداد دی د امام تنخوا به د کور په سر نه د امام تنخوا به د واده کړي په سر دا خبر را سره سوک سوک منی لاس جوړ کړي کاروم کېږي نه واده کړو کاروم کېږي نو سبب کې څه صبر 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 توجه کاری صرف صبر خا توجه بس ولی دی به واده نه کوي صبر دا هو کار دی او دې کته دا بیا قیامت ته ودی سبا واته پاري توجه د امام دا هو خیر دی ووټینګ کې موږ سره کیدی شي د امام تنخوا به د چا په سری د چا په سری چونکه موږ هم په دې چکر کې لا پاله ورزيات شو د خلکو خیال ساتو اوس په کار ته پیدا شوې دا چا چا چې واده نه کړي کنه او نه واده کړو دا خواري خواري خلیم نیو دي دا چا چې واده نه دی به کور ته راشي خپل سر به کینې پاکه مور سرم او مور لار ته وچ داجی مورې زما خو د واده شو خو می نشته خو ما وک دا واده دی رالو چې د امام په تنخوا کې زما برخه وشي نستا کار به موشي د مولا کار به موشي یک تیر پر دو شکار نو ګور ستاسو پکې फायदा شته کې نشته خرسره خرسره پیدا پاکستان سره وته نو علماء سره مدرسې وتاو د حضرت سیدا مدرسه ډېر کم پر سره کې په غربت کې غریبې کې تنگ دستې کې یو بهترینه اداره یو جید اداره د ګلستان د دې چمن مالیار مولانا رحمان الله حقانی سی پټول اطراف عالم اقناف اپل عالم کې په خیبر پختونخوا کې مونږ بره اپر دی نور دی کې سواد کې گلګت چترال کې هغه پاره چینار کې هغه بره ټانګ کې ډېر اسماعیل خان کې بنو لکه مروت کې کوهات کې مونږ اکثر زینو کې یو ځای پروګرامونه د زره په قدر زرګر پويږي دا پټول خیبر پختونخوا کې د دې خپل یو نوم دی یو شان دی یو عزت دی یو مقام الله ورکړي دی هغه پر دا اداره دا یو اجتماعي اداره ده د ادارې سره به تعلق ساتو زه به یو مطالبه کوم زمام په کې برخه شي چې دا مدرسه کې زموږ تاسو برخي بچو نه لیمان حفیظان جوړو د خطبه نه بعد دی پابه کوم کو به ان شاء الله او د روچین مخک مخک د قادیانان د مسنونات نه بایکاټ کو به ان شاء الله قادیانان بایکاټ او سرګټم پرې د نسوارم پرې د دیر بابا جی فرمایل وای نسواریان خو له کې غشي ورچی ما یخرج من دبر الدجاجا چرګه چې کوم شي اغه شامتون نه ورځي ادل تلینده ته کار کړه سړی ته کار دی او د نسوار یو پوجا په 20 روپیا دا 15 پوجا دا ورځي خوري کاکا 100 روپیا شوی دا میاشت 3000 دا یو کال د پښتون د نسوارو خرچه 33000 روپیا 33000 روپیا دا 33000 روپیا د مچ په ایجوکیشن خرچه په تعلیم قلم بسته کتاب واخله دا په مسجد مدرسه خرچه نسوار هم پری خو دا کنه پرزا کې پزورا پرزا کې پزورا او کو څوک دا خورا پات پرزا نه پری دی پزورا صبر وکړه ان شاء الله زماده مولا حکومت را روان دي ان شاء الله برا افغانستان کی د مولا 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 عمر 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 مریدانو تورې پګړای سره انقلاب راوست پاکستان کی د پیرانو تبلیغانو سپینه پګړای سره انقلاب راغی او ان شاء الله پاکستان کی زړه پګړای سره انقلاب را روان دي ان شاء الله خبر دی واسی هدی او دا خبر دی رخکار شوی دی او تاسو هم پدې خبر یې چې سې سې مولا لب ورزه چې سې سې چې سې سې چې سې سې تاسو ټول پاتو ول ته سلام کوم خو هم به پاکستان کا حصہ ہے ہمارا بھی حق بنتا ہے ہمیں بھی چانس ملنا چاہیے زمونږ هم زړه خارخ کړي مونږ هم کو شیخ واړو او واړو مونږ هم کور شیخ واړو چې سې مونږ اسلام آباد واړو خپکیګه ما ته بل یو کس وی وی مولا په سیاست سکی ما وته وی اجرا په سیاست سکی پاکستان کی اجرا سیاست کوچی د خیرن بچیا په اجرا دې اعتراض وکړ اور د مولا شه کور شیخ نه د کور شیخ سره مزه کوي کنه کوي تاسو نه ست تاسو مزه کوي کنه کوي وای کوي کنه کوي وای کوي
نداسی مزه کوي ادوغان په کرسی کې مت تشریف فرما تا وا ادوغان توجه ما ته کسو چی حالا مولیان کرسی غواړي حالا مولیان کرس مې مولا په کرسی نشي کې ناشتي د مولا کوناتي د وس پنې نه جوړ دي ته د سي پوس پوس نرم نرم مولای مولای هو توجه مدرسې بابادو ان شاء الله ابادو به ان شاء الله دي اداري سره تعاون وکړو ان شاء الله سل د سي کسان غواړم سل سل دا سي کسان غواړم چې ماته مفتي صاحب سرکاري نوکاریم تاجرم دکانداریم مال دولت شته مور پلار نه راته برخه پاتې ده صاحب حیثیت صاحب جر کډیر نه کنه پری دوا ډیر هزار هزار روپے به ارمیاش دې مدرسې له ورکوم سر روپے د دې بارا جشری برې برې شر وکړي ماهانه معاونین ماهانه معاونین سل دسه کسان غواړم چې هزار روپے مدرسې ته ورکوي پهله کس په سوق کې چار میا سر روپے ورکړي تاسو نه دی پاسه سټر سیکرټی سره شراشه شابه دسه تبلیغان باندې روانه لګي سړي نه خپلې ښه سنم جی سشي عنایت الله هزار روپے ارمیاش صحیح درځه تعالی خو کو تعالی ته جواب او سمولیان په شاده مندار ته په هم ویان سر شیکل نو سمولیان په مر شیکل درځي ډور جی جی وای دې سر جی جی هزار روپے پورا کې شب صرف 99 پاتې شو ماشا دې له بیل 99 پاتې شو جی جنت ته وځو او شب قدر والے او جنت ته وځو آو جی دسی بناست ناست وځو هو جی وایا جی جی هزار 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 زه په دې لوی امید راغلم ورته خبر کړم جی ماشاءالله نشلی اسې نشلی دا چې اوس په کارنر پلاټ خرسي کنه نه بل ته وغوښ کی وی چی ما نه غواړم نه ما پلاټونو لپاره سم کې شته کاروبار لپاره پیسې شته ها مدرسې لپاره لاک ډاون والی لاک ډاون صبر کو سود د کور کې لاک ډاون د شروع کوم ان شاء الله ورشه خلک د ور محمد شه دا غزل دا ګمبته چی 500 روپے به آرام یې څوک ورکړي 500 سټوډنټس مون سره نو چې ور سټوډنټان ورکړي پاکټ باندې چې خرج 500 روپے آرام چی 500 ان شاء الله 500 عبد الولی سنجي 500 جی د پنځه ګټور راشي یو پلس یو پوس یو پاسوارد سم یو په ولکه پاسوارد یو په 49 کرون هغه 49 کرون کې نشته دي څنګه شاهد 500 کرون جی جی افسر پلس جی جی د سې دمدار باندې چې د اکاونټ نیم د لګایې وکاو سم را سره چلیږي کنه جی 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 امتیاز 500 جی ماشاءالله اخو چې سرګټ هم پرې خورل محمد ارشاد پاک صاحب سرګټ او نسوار او پبجي فری فایر مکه وي بچت راغوته بچت چې دې سي هفته به چې سي جی جی څو کسان دي ماشاءالله ګورو یوازې امریکای لا کافی دي جی ماشاءالله جی ماشاءالله جی جی دې سي جی جی ماشاءالله دا 1 کروڑ روپو دواله ته سره په 500 کوم اوس باندې صاحب قسمت خو باندې دا 1 کروڑ روپو دواله ته په 500 روپې کوم جی ثواب ګل جی 500 جی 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 500 آرام یاش او دا هپی نه کنه پیلې چې پورا بل سیستم وسره کوم پورا بایو ډیټا ترا نه جی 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 500 څوک سم شو داس نه په ځان پاتې شي دی نه په ځان جی نه به خداسه وکړي درې درې سو روپے به آرام میا څوک ورکوي ځا جی 300 ولیکو عبد الله شاه 300 تاسو د دې اثر وګوره په روزګار او کاروبار کې ښا جنید جمشید نوم تاسو ورته لیکنه دل دل پاکستان جان جان پاکستان په دوه کسانو په شریک کاروبار شروع کوي موږ ته خصه بلالو چې حاضر سو وظیفه عمل کاروبار کې ترقی نشته مې څه کوي خو خپل کمای دوی سي تقسیمو زکه پارتنرشپ دي نیمه ګټه یو واخلي مبل واخلي خو ته خصه راته چې خپل ګټه درې سي تقسیم کوي سوې سي او یو څه یو مرګ لري واخلي یو بل او درې مې څه الله له ورکوي چا له ورکوي کراچی کې په مدرسې مال خرج کراشه چې د کراچی کې په پلاهور کې جے جے پلازا جے جے مارکیټ چې جمشید پلازا چې جمشید مارکیټ په دې لګو پیسو کې الله تعالی یو خوري کاروبار درکې وایا چې 300 والے پاسه 300 300 چې 300